دونویم کال کې د اقتصاد پنځیس کې فارغ شوی یم او تر اوسه پرې بعض ځای کې مې کار کړی ده، خو بسنه یې نه کوله په څنګ دې کار کې ځان ته د دیقاني غوره کړه ده. څنګه دغه دیقاني دې غوره کړه؟ که په دې اړه لږ معلومات وړاندې کړي. دغه شخصي کار اصلا ښه کار ده، زما په شخصي نظر باندې دغه بهترینه کار ده، هم حلال روزي ده او هم عاید ښه ده.